ډیر شه بدل کی مورا منلس مې ډیر دا ادا چور خلک چې راغلي دي مشران راغلي دي علمان راغلي دي دا علمان ادا مشران دا خانان ټول خپل چې کتابونه دي چې کوو د سپړل ډیر ډیر کیسې به وکي تر سبا د عمل پورې تر بل عمل د عمل پورې هفتې چې به دا منلسان نسي ختم خو بهرحال زه کچوک مشران منلس نه پاته شي هغو دغه درخواست راوړی ده چې کوم درخواست پور راوړی ده کوم خواست پور راوړی دغو مشرانو دا ټول راتلونکو خلکو دغه خواست راوړی ده خو د خپلو مشرانو چې د اختر منیر خان کسانو ته رنګې کوي کسانو ته کول غواړي نو اختر منیر خان ته زه خواست کوم چا دی لږ خواست وکړي منت دې وکړي الله دې دا کوم مجلس چې موږ وکړو الله دې خپل لارې چې وګرځي الله مې دې هر قسمه مشکلات او مصیبتو له تکلیفو مالی چې دغه سیو جګړي دغه غمجنګانې د خدای ټول ختم کړي دا کومه غمجنې چې موږ نن ناشته دغه غمجنګانې د خدای ټول ختم کړي الله مو خوشحال ساته ډیر مهرباني بسم الله الرحمن الرحیم ودمه فیر چې ناس کوم سر نو عزیزان تر غنو وړو ته السلام علیکم اول خدای الله تعالی دې د خان ته دې کورنۍ ته د مشرانو ته دې اجر ورکی چې دا سه یو موقع جوړ کړل شي چې دې لا کې چې به ان شاء الله ول عزیز امن راځي زما نام یوار واخه سره چلنګي د عبدالله خان ویرا ګران سیزه بنام دی واخه نو مطلب به ټولو سره وی